أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I am Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 10 سره دا کې د نمخ کې کوم لیکچر مونږ ریکارډ کړو لیکچر نمبر 9 نو پاغي کې مونږ د پیراګراف ټیکسټ الیمنٹ لیفت رائٹ سنټر جسټیفای لاین نمبر لاین سپیس او بولټس داغه سره بارډر ان شیډینګ دا مونږ کور کړو. اوس په نننی لیکچر کې مونږه چې کم پوینټ ډسکس کوو هغه د سټایلز او ایډیټینګ په دې باندې به مونږه تفصیلی خبر کړو. یو سټایل دی او بل ایډیټینګ دی. دا ډېر انټرسټینګ کمانډز دي د زده کړې پکې ډېر ښه زموږ سره دلته میټیریلز موږ ته میلاویږي. دا سټایلز دا به زموږ مخکې هم ډېر زیات په کار راځي خو په هر حال دا موږ دلته زده کړو دا به ډېر زیات فایده مند وي. فار ایگزامپل مونږه څه مختلف ټیکسټ ولیکو دا مونږ دلته راویستو. اوس دا ما سلیکټ کو زه غواړم چې دې له سټایل ورکم. تاسو وګورئ د هیډینګ 1 دلته ځان له سټایل راغی. بیا دا لیکل ما سلیکټ کړله هیډینګ 2 د هغې سټایل د هغې نه بل نه مختلف دی. دا ما سلیکټ کړله دې له ما ورکو هیډینګ 3. تاسو وګورئ چې دلته هر یو لیکل چې دی د هغې کې ریډیمیډ سټایل پروت دی او هغه سټایل د هغې سره د لیکلو سټایل هم چینج کیږي د هغې سایز هم چینج کیږي او د هغې کلر ورسره هم چینج کیږي. دا سټایل بیا وروسته زموږ سره په ریفرنس کې ډېر زیات په کار راځي چې د دې په وجه باندې موږ ټیبل اف کانټینټس تیارولی شو. دا چې هلته په ریفرنس کې په خپل ځای باندې راشي نو به زه انشاءالله ستاسو سره هلته په تفصیل باندې دا ډسکس کوم. په دې کې دا پوینټ هم یاد ساتل پکار دي چې موږ ځان له خپل یو سټایل هم کریټ کولی شو. خپل سټایل چې کریټ کوو نو به دلته راشو موږ اپلای سټایل ته. فار ایگزامپل زه دې ځای نه ووتم اپلای سټایل ته رانم. اپلای سټایل کې دې ته به زه نوم ورکړم. فار ایگزامپل ما ورکړو احسن. دا به نیو کما. تاسو وګورئ دا یو نوی سټایل دی ته اپلای شو. د احسن په نوم باندې دا یو سټایل جوړ شو. اوس که دا زه ماډیفای کول غواړم دلته به راشم ماډیفای ته. زه چې په احسن کې چې کوم لیکل دی د هغې سټایل ټایپ چې دی که نه هغه پیراګراف پکار دی. د هغې سټایل بیسډ آن نارمل پکار دی. د هغې فارمیټینګ څنګه پکار دی چې په هغې کې چې کوم احسن کې چې کوم لیکل کیږي نو هغه کاپر بلیک پکار دی. د هغې سایز د 30 په ځای باندې 20 پکار دی. هغه بولډ پکار دی. هغه د هغې ټیکسټ کلر چې دی نو هغه ګرین پکار دی. اوکې اوس چې کم لیکل مونږه دا سلیکټ کو او دې ته احسن والا سټایل ورکوو نو هغه سټایل ته پخپله اټومیټیک اوړي. فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کو او احسن دا اوس هغه طرف ته احسن ته پخپله باندې واوړېدو. نو دا مونږ خپل یو سټایل هم په دې کې کریټ کولی شو دې کمانډ په تر باندې. نو دا وی ټاک اباؤټ دی کمانډ وچ از سټایلز. سټایل کې تاسو وکتله چې دلته په دې کې موږ سره مختلف سټایلز راځي. هغه سټایل چې دی موږ خپل هم کریټ کولی شو او دلته چې کوم ریډیمیډ تیار دی نو هغه پې هم اپلای کولی شو. چینج سټایل بیا د هغې سټایلز بدلول فونټ کلر بدلول دا موږ دا کمانډز دلته په تفصیل سره کړي. دلته زه دوباره بیا دلته ضرورت نه محسوسوم چې دلته موږ دوباره بیا بیان کړو. نیکسٹ کمانډ دا دی فایند. فایند د اف نه شروع کیږي نو دی شارټکټ کی د کنټرول پلس اف. فایند مطلب دی تلاش کرنا. موږ څه ورډز ورکړله فار ایگزامپل ما ورکړو وحید احسن جواد فواد برایٹ فیوچر بټخیلا ملکند. اوس زه رالم دلته یو لفظ معلوموم زه یم چې I want to search about the bright future. تاسو وګورئ ما څنګه دلته په نیویګیشن بار کې برایټ فیوچر ولیکو نو په خپل باندې دلته زموږ سره د میګنیټ په شانتي راواغېستو. فار ایگزامپل زه اوس وایم چې I want to search جواد به راسره راواخلي. فار ایگزامپل I want to search بټخیلا اټومیټیک په خپل باندې اټومیټیک بټخیلا راواخلي. نو فایند کمانډ کار دا دی. ما دا خبره وکړله چې
چې فایند د اف نه شروع کیږي نو د دې شارټکټ کی چې دا هغه د کنټرول پلس اف. دا راغی موږ دلته ورکو ملکند، دا ملکند راغی. په ډېر شي الفاظو کې یو سپیسیفیک ورډ سرچ کول، یو سپیسیفیک نیم سرچ کول دې کمانډ ته ویل کېږي فایند. دا دویم نمبر کمانډ موږ وکړو. دریم نمبر کمانډ چې دی هغه دی ریپلیس. دې شارټکټ کې لږ بدله ده، هغه د کنټرول پلس اچ. ریپلیس دا دی چې یو لفظ مونږه په بل لفظ باندې چینج کوو، دې ته ریپلیس ویل کېږي. فار ایگزامپل زه ما دلته رالم چې احسن سرچ کا او دا احسن چې دی دا چینج کا احسن فراش باندې. اوس دې دلته دوه تپوسه کوي چې یو ځای کې احسن دی هغه زه احسن فراش ته هغه چینج کما کنه دلته دوه دغه دی دا دوه ځای دی، درې ځای دی، څلور ځای دی، څونه دی چې دا زه احسن فراش ته هغه چینج کوم. نو زه ورته وایم چې یار دا یو ځای کې دی احسن دی، یو پر چې ما کله کلیک کو نو احسن یې راسره سرچ کو، بل پر چې کلیک کوم نو هغه احسن فراش ته په خپله باندې کنورټ کو، هغه په خپله باندې واړولو. نو دې کمانډ ته ویل کېږي ریپلیس. دا کمانډ موږ وکړو. اوس یې راځو په شارټکټ کی باندې کوو. دا پوینټ تاسو یاد دی آن سکرین کیبورډ چې دی دا چې موږ کله دلته د وینډوز بټن ته لاړ شو او آن اس سی آر ډبل ای ان آن سکرین ولیکو دا په خپله باندې موږ سره سرچ آوټ کوي، په خپله باندې را معلوموي. اوس کنټرول به پریس کو او اچ به ورسره پریس کو، نو تاسو وکتله دلته دا راغی. اوس فار ایگزامپل زه ویم چې بټخیله ده دا ریپلیس کا فار ایگزامپل په سواد باندې. یو پر چې کلیک کم بټخیله سره معلوم کړه، بل پر چې کلیک کم نو هغه بټخیله هغه ریپلیس کړله سواد ته. نو دا کمانډ دې کمانډ ته ویل کېږي ریپلیس. کنټرول اچ دا غي شارټکټ کی ده. څلورم نمبر کمانډ دلته زموږ سره چې کوم دی هغه دی GOTO. GOTO مطلب دی کسی خاص جگہ کو جانا. گو د جی نه شروع کیږي نو دې شارټکټ کی د کنټرول پلس جی. مطلب دا دی چې د یو پیج نه بل پیج ته ځو یا د یو لاین نه بل لاین ته ځو. دا کار چې مونږ کوو نو دې ته ویل کېږي GOTO. دلته زه رالم GOTO ته. فار ایگزامپل زه پیج نمبر 2 ته تلل غواړم، تاسو ګورئ دلته ډایرکټ 2 ته راغی. پیج نمبر 4 ته تلل غواړم، 4 ته راغی. د 4 نه 1 ته تلل غواړم. ډېر په اسانه باندې یو پیج نه بل پیج ته دا جمپینګ کوي. که دلته زه لاین سلیکټ کوم، فار ایگزامپل لاین نمبر 19 ته زه تلل غواړم، 19 ته به راشي. 19 ډایرکټ 1 ته راځم، د 1 نه 19 نمبر لاین ته ځم، 19 ډایرکټ 1 ته بیا راځم. نو د یو لاین نه بل لاین ته تلل یا د یو پیج نه بل پیج ته تلل دې ته ویل کېږي GOTO. GOTO د جی نه شروع کېږي نو شارټکټ کی د کنټرول پلس جی. اوس دا زه دا کار په شارټکټ کی باندې کوم. دلته کنټرول او جی دا پریس کو. دا زموږ سره راغی. اوس وایم چې زه پیج نمبر 4 ته تلل غواړم، دا لاین نمبر دی. پیج نمبر 2 ته تلل غواړم، 2 ته راغی. د 2 نه 4 ته تلل غواړم، د 4 نه 1 ته تلل غواړم. د یو پیج نه بل پیج ته یا د یو لاین نه بل لاین ته موږ ته په دې باندې ډېر په اسانه باندې تللی شو. دیټ از نون ایز دې ته ویل کېږي GOTO. نیکسټ کمانډ دا زموږ سره دی سلیکټ آل. سلیکټ آل آل د ا نه شروع کېږي نو ځکه د دې شارټکټ کی چې دا هغه ده کنټرول پلس ا. د دې کار دا دی چې مونږ غواړو چې یار دا ټول ټیکسټ چې دی دا ما سره سلیکټ کا او زه د دې دا سټایل چې دی دا چینج کول غواړم ایریل ته، دا ایریل ته کنورټ کا او د ټولو کلر چې دی دا د ګرین په ځای باندې دا پرپل کا.
دا وسلته موږ سره چې کوم ځای کې هم لیکلي هغه به ایریلي او د هغې کلر چې کوم دی دا به پرپلي دا که په 100 پیج باندې مشتمل او که په 2000 پیج باندې مشتمل او که په 2 پیجز باندې مشتمل وي خو دا به موږ سره ټول سلیکټ کي او هغه به تاسو چې کوم کار په هغې باندې څه فارمیټینګ کول غواړئ هغه په هغې باندې اپلای کړي د دې شارټکټ کی چې دا نو هغه زموږ سره آل د A نه شروع کېږي نو دې شارټکټ کی د کنټرول پلس A دا چې موږ کله پلیس کړو نو ټول لیکل چې دا زموږ سره سلیکټ شوله زه یې وایم چې د ټولو سایز دا سیوا دی او دا 14 ته راوله اوس چې کوم ځای کې هم لیکلي د هغې سایز به 14 که پیج نمبر ونیو که به پیج نمبر 100 باندې د هغې سایز به 14 نو دیټ از نون ایز سلیکټ آل سلیکټ ابجیکټس چونکې موږ ابجیکټس لا نه دي راویستي نو دا به انشاءالله بیا په روان چپټر کې وایو دا یو نیکسټ کمانډ بل دی سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر فارمیټینګ دا بل کمانډ دی 6 نمبر سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر فارمیټینګ د دې کار دا دی چې یو شانتي لیکلو والا لیکل چې دی هغه زما سره سلیکټ کا فار ایگزامپل ما دې لیکلو لا کلر ورکو زه دا هر یو خبره د ایگزامپل سره ځکه کلیریفای کوم چې د ایگزامپل سره خبره ذهن ته ډېر سر پرېوځي دې له ما ګرین کلر ورکو دلته دې جواد ته ما ګرین کلر ورکو اوس دویمه چې کوم ځای کې زموږ سره ګرین کلر لیکل دي دا راسره سیب سلیکټ کا دا سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر فارمیټینګ دا وس سلیکټ کړل او زه اوس وایم چې کوم ځای کې دا پرپل لیکل دي دا راسره سلیکټ کا سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر اوس کوم ځای کې چې پرپل لیکل دي خو تاسو وګورئ چې دلته تاسو اوس وایئ چې دا نور هم پرپلو نو دا ځکه سلیکټ نه کړو چې دا 14 سایز والا دي اوس که زه دا سلیکټ کړم چې دا سټایل والا سره لیکل لا سره سلیکټ کړه سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر فارمیټینګ د دوسره خواته دا لیکل دي دا موږ دې ته هیډینګ 1 ورکړو که زه اوس ووایم چې زموږ سره کوم ځای کې چې دا لیکل دي دا سټایل والا دا را سره سلیکټ کړه سلیکټ ټیکسټ ویت سیملر فارمیټینګ دا هغه بیا دغه سټایل والا لیکل سلیکټ کړي یو شانتي لیکلو والا لیکل چې دی هغه سلیکټ کول that command is known as select text with similar formatting نو په نننی لیکچر کې مونږه دا کمانډز پریکټس کړل او تاسو ته زه یو پیره بیا دا ریکویسټ کوم چې کم کمانډز کوم هغه تاسو زما سره د دغه لیکچر مطابق هغه ریوایز کوئ نو ان شاء الله د دې په وجه باندې به تاسو ته اساني پیدا کیږي او هغه کمانډ به تاسو ډیلی په روټین کې راځي یا به تاسو په اسان باندې پریکټس کولی شئ اوس ورکه اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان